راشه بس ته پوي شو دا کار دی پوي شو مړه الله وی ته پک نه یو پټي نه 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 دا کار د مان نه کی دا خا دا به سرو کی اترو ری بوس راشه به سرو کی راشه دا راشه ترو ری دا سرو کا ها تا ته نه ما دې ته ما دا کتا به سرو کی اوس ته په فدې وال باندې او کجاجی راغي بیا با تا کاری زکه ما را غونډه کړه ها آو الله نو په دل ته بس دغه کم په دیوالو مختر را روان دی قص قص چاپونه و په بیا وی کنه اوس که پزما ک باندې خوره دا اوچیږي بیا دا جمی دی په دې دیوال کې به کې د مزدا والو دا میراث ځان سره نه سوس پته خام په ځین کلمه او دا و بس ما لدا کا دې کې ایو زمونه خو ها کوي نه غیر یو سم دا څه به کوم چې غیر ته می چولې دا نا برسلټ میراث هم واخلا دا ورنه کې دې نه به خلاص کیږي اختر لاله یو تا نو ځان اختر کړی دی دا خو زما د کوردی دا د کوردی دا څنګه کومه تا ودی کی بس کا بینه کو نه شزونه مون پسې دا کلل پای ما ستوت تاسو خو شادي جو دا به ول مونګه کو شا وا شا و تپا مول ول م تپا دی وی اوس په بینه ولا دوری جوړه کړې کیا باس ویری ګډ ویری ګډ اسه روټه روټه دی ورو ور تپا شا با روټه روټه نه سم دی والا ته شرمې کې خو شي چې پدی باندې سی ګول ګول بکې دما شا با د صفیا کو لاله ما شا با شاباش څه به سره پسې خاطه لاسونه مم په شرمول نو کنه مم شرمې دلو بیا کو چینجې دې ول کوس کنه اوسره کا کنه په لاسه نه کا کی ګوري کا بس اړو کو مې نه دادا راش کنه بیا کو لړم دې دادا دې ما ولا پر زمال اخو شرمی دلی دی عثمان راشه دا لګونی سا راشه بیا سره له ما او د ترول دا جارو ورته چې ونه زیرا جارو کې به بنا کارو سب بارو کا سب بدګه مکه پیرا سوتې تا په کمال مخ پسې رونه ته دي دا څه کوم خلې حق دی مال پیرا تو شرمو تا ته مو ویلې وای بیا خپل بخل راشي با آی شه بس دا کښې لګې شلې دې جوړې کا پکاتاو په مو زلا دا تاسو چې یو غږ دی دی ولا ما شي نه ورکوړی چې تاسو لا خفي یو دا به څه ته پلی یو دا کوم یو کډ دی چې سمول کې دا څه کوم کړل دی دا خو ته یو کوپا او پرې ته ورته وګور هغه کوم چې سنگو چا کا شان کړه او شرمو نه شرمو بس ته پلارا بس نه دا وایو دا کوم مال دوباره کاو کته ها ما سو غو ته مو کوپا په شرمو نه دی ته ولې بوسره وګورې دا ما کوم ځکه ته پم دا بدای دا خو چې څنګه کاغو داته دا دوی به دوی راځي دا وایي دا خټه غونډاري ادم ابو بیا دې په دې شرمو ولا دې ته وې دې کړې څه کار دې خبر پری دے تو موبائل اور نمبر والا خبر لالشا روز جمع خمبیر راوڑا کا مکانا بیا بس خوره بیا په تندی باندې 12 بجې او کامور دی را لکه ناغي بیا خلی پسې سپی تللی بیا به ته وچی کار نه کوي په تیار باندې کټه خاتی زر کښه وا خدا یا پا کټه به کول په کور کې می خره دام ددا اے ته وټو ګوره ته به کوړه ما خره دا شي ما لرا یو ولا ترلور می دنو ټو کم ترمی ګو په کنه د ډیر بل پټ مټی دلا جن ټوا غوا جن کو پروام نه کنا موبایل باندې یو تر لاین والی او بل تر لاین اچھا تر چی لاین غیت پری دی هغه دان ولی نو بس یو ټیم داسې بچیا الله دې پاتہ باندې پر دی واشي کنا ډیر ګان وخت ټیرا هاو کنا انا دې کنا نمبر دان ترولی کا
ران بوتا لكي تابي ها تم كوشي ها تابي ها تابي ها تابي ها تابي ها تابي ها تابي هلو السلام عليكم جي جي وعليكم السلام تاسو خبري کې رنگ تا کړي کو رنگ ما کړي چې تمانه تاسو کې ته سو خبري کې یار جی خپنه شي زو پرا وټه واره ما ما سي د لمبر نه غل چوي دي کنه خو آینده دفعه نمبر ته سوچ کو وسېره نه نو مرکو وادي شي ویني کنه زماره کې جدادم شو یو پراپرټی مخړه ده یو پټي تمي سره خبره کوم موبایل دل جوړ په پیل از لاس لدرغلې دي نه نو ګوره خبري مکو کم بیا ما خبره دي کنه زنه ذاتي درځي خبري مالم راځي ګمبيره خبره معلوماتو کچې نه کې تاسو ګو د کم زیو کم سره تعلق ساتي نه تاسو کې ته داسې لنتی بر نسلوري زماره د خپل برابر نه چي تره نه ما خپل خلی ته قتل ته تاسو خمارنګ نه کړه تا کړې دي ما خو ته وی کړه کو جیداد دی نزان لدی جیداد دی زمان دا پارا خونه دی غریبانان خوشو کرده پا خپل غریبه که خو خوش آلیو کٹ کا کٹ کا پا غولو دی وارو لمتار چا سرخ رخ پشی نانیو مارا ما خو اتاسی پس بیا چی خو جوڑی کرده دی چی بایده شی پشان یو دی خلیه تیو گا خبرو تیو نا ما ماجی ما خبر گورده ستا خو این خپل از مکاس مانم نشتا او تا از مازم کی دیو تا دا دا نا دا سر کجی ما تی میلو کو تی چک کوی یرا تپ دا چه چا خوشا اومی شرما ورطا او تا دی موتا موی ما زمان ورسر سکاردی زوز پا خلو سکو زه ودا غشتې تانګې ما دوه ساعت تازه کې خو پریخې مې یا ما پریخې دا تا پری خراب دي ما خبر اوره خپل چې نه خلاصو په بل نشي کې راته خکې دا په شړه کولې کې ما وې چې نه کا مطلب رنګ وټو کې چې اجینه ټیک نه مړي خبرې اچلې کې بیا نور له کانو ته یا نو خبرې بیا ما سره کړې هو کې شي کوټه شړې نه سموړه تاسو چپ شي بالو زه شابه چې اجینه ما سره کارو کې چې تاسو خبر کې دم تاسو د کاریستې ده شابه او تو ما کی دیو چھ کنا او ما کرے شاو مار تا خوش تکل کنا تی تی چھپا کا کوئی تغم کا وزا پتہ یار درس خان نخ پیرا چا پیرا کڑیو تک کار نہ کی دل ترا پس یو د بدرے دا خاولم راغلی نو پکور کرا تہ دیسی کیو پلا سولا وش پان شاو شاو پلا سولا رولا پلا سولا لچ اشتہ پکین دل خراب چھ رولا دفا شا پلا سولا دا سی کار دی کنا چې ستا کوم ور وسو خدا چې تا کې لاسو اختر بم یوسو او خلک بم جگم دی خوشاله کویو خپه شوی دی رانه دا پرې دا زو د شي زو دا نو تا پرې کوم زو دا سی کار دی دا ستا کار نه نه دا ستا وا کار دی بچیو زبزم او خو بدی او تاسو دا سی کار وکې چې تاسو دواړه لاړ شئ او دا کارونه مرونو سنبال کړئ ها دا تاسو خو مې نو خو تر خوستا مخ را باندې ګراندې چې کله ستا خو خي بس لاړ شو سودا مودا د تزي ادو ما ها ها بازار نه اختر د پارم لګه چنه روړ اختر په سار به په حق باندې کور مالت کې مو کو سو کلاړ شي راشي نو خو تا کوم پوري دا لکه مونږ دې کې ان دې کې نه وو ستا ولا خبر نو نشوي ال تاسو سو کوم ستاره پارا زما اجي دې ته کوم یو ورشه او ما دې کوم دې ډيري مې چاکليټ وروړي دي کنه هغه ته هغه ورشه زما د پاره نشته آرام شو په درانه دغه کا او بل مدا خبره کوله چې او سپین روجي بروړې او شربت په سرو کوم د اختر په سر بيبي د لو بخيغي بخښته په خول نو وی چې اختر په سر بده کم په خوکو نه نه دا وای بچي جوړو چې درسونه وړم لس کیلو شل کیلو پیندل لس کیلو یو نه نه دوه مره راوړا دې ګره په خور کنه امور پسې خیرات کو یو دوه درې کیلو ریجه راوړا ادمانه اول شوټي وته په بيبي بوز غره زه دا نه کوم دا شوټي به راوړم نه ورشه دا کار وو کا دوه درې کیلو بچي ستام نه کیږي کنه دا کلی خلک دي مشران به راځي ته مبارکې لګا ته ساو ته بوتي به افلا زه ستاسو یو کنه تا ته ته جن ګیر کړې ما کیسول کار نه پما کې ما بوتل کې بچي جن نه یو تا بس یو دا پتی کې بندوم کستا دا هلي ها ها وا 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 وای دې نو کې تخپل مو فلال بر کړې نه بچي زم سو وخت کې زویو ما اوس پلار ما چې کوم وخت کې زویو ما یو نو هغه وخت به چې کوم نیمه سو کولیو زم من پلار به چې ناشته یو مون به چې کوم دی خلی غلی داتلو او په مزه مزه به کینه سو پلار سره په آیا او زبا په دبو د جګول به متوي حق نه مون وی چې زم د خپلین دات خبره ونه چې دی خپه جی یو او دوستانی زمانی زمان خدای پاکه داتې زمان خو اچا له ونه کې کنه موږ په ماشان دی او یاره ته چې کراچې کې ټول مو تیر ک کنه تال چې د پان خوله د غون غخونه به شرمول ته خپل پلاټ نه بچي ما پان نه دی خپل دی زما دا غخونه نه دی
دا چې کوم دی د وخت نظر دیو دا ما د دنیا مشینه مشینه ډاکټر لرا مخ هغه چې دا تاسوونه پاکه دونه بزړی کیو او ګټکا زه اثر نه فریزی خدا راته وایا چې ستاره دال سات د ساتو دیږي چې ډاکټر له بوزم اپریشن دلو کیو دانی مینه دا کټ کیو خو خاله نه دیو ما ته ټول کلی خلکو وستا سمو چې کوم دی خشته خزاوا اذا تا ته تلم اذا چې مو بنوا مو بل پاک سره د هغو به هغه استاد مو پشان انسان به زما کې پسر باندې پیدا نه چکنه هغه تکای ته تل شلې وځي کوم دی د تاجود مونږ نه قضا کړی ها لا سم مون پاک خو پیدا اته یو د تطبیق سره به وته شاکر فرېږه کار ته مړه ماته کینو ته د سريره باره وړي واخره هغه خو دماغ کار نه کی دادا نو تام سره ځان ماشوم کو بچی لی ون یاند لی ون یاند سم هغه سوت میرات راټولو ما الګه پاسه تم سودا ودا راخه دا کار کوو چتا خو هو جا کنه او ډټ دی والا سر باندې درد پلا سر باندې درد نه بچي سر دې پورا چکم دې د بادل شاه دوجو روټکی دی او یو نیم دې دوجو پکې راځي دا چې راځي چې تحصیل دینار جو چې سودا مو دا زه خو ما مچې را پلا رته بلا چا چې ان چې یو قریب ولا ور کې ورابه ور دي زه پوری خو خدای نه ها زه بل ګرا مو کما حرام کوي او زه په سپینه ګیره باندې زم کنه کارونه بدل کوم تاسو به خوبونه کوي نو سکه لکه پرې دې مینا نو پرې دې چا دی حاضر دې تاسو اکشن سم دم پکې دي او چې لګي ګوتې پکې مې نو کې پښې کړه دا چې پنځه دي کور ته لین دا مو کې نه پیدا چې تکا دا پدرې دا خاون خو په پکې کې لګیا دي او کار کوي خو زه خو ویم چې یو چلو کما د دې پکې سوچ راواله ما او په بوت کې ور کما نو پکې بدی رونی سي نو پدری براشی د خپل خاون د مرګ داو وپا د ګلحان په مورو کې نو دا به جیل تلاړ شي او بیا به دا پانسی شي نو ګلحان په ماته پاتې شي نو په یو غشي په دوه کار مو کما او د مین سبب کې زو زما او دا موقع خو کله کله ملاویږي او دا خورې چې دنو دا به ما داړو پسې لاړ شي نو دا غټ پټ کور به ماته پاتې شي خبر یا بردی نو سو ګورم ستا چې تاسو چې راوالو زه خان مامت کاکا د رمضان برګه میاشتا الله دیو بخا کینه کینو ټیک ټاک هر سړی دی اته کله کې پاکه بر ټیک ټاک ولې کس ها دا کده ما خلا به کده ما سوچ کاکاری دا ما کویدن کولا روشت دا دا اوس نو واتا ای پریکٹس راغتے دا دا نیم بیا ارسم رباب میں دیکھتے کتی دی اوڑا کیدنی پی کی باگے بھئی بھئی را سب کنتا بھئی ہم بچلے نہیں بنی دی اے آئی د پاره مو چې ګټو مرز راغلی چې ټول ټول تاسو کې کاکا چې مول چې پا کور دی وای اخ اخ پیټه کګي پاتي تی وی دی وای دا ولې سیدا کې دې لري خپل ته مات نه کې او نه په دې رو جماعت کې چې په دې روان دي خیرات نو پسې اخلاص کې سنگر ته اخلاص کې اوس دا نه کې ستا په سر را خطل دا او ام بدر دو پسې مو آیا راشا په خشته په عزت کې راولا سوال وته کوم نه تو تو کا جرګه پیو کا خپل پهلوان ولا راغون کا خو زه خو بس دره نور زه سو کما زما خو ته په نیت کې سم نشته وای ای کون نه یو
خاون يا خوي كره بيجي تاروني و خدايا وي داجي وي داجي ري دي واپس كوني داجي خدايا تور مكي اخلاص مي كرانا اه واش خير و خدايا استانا انا خدايا خدايا مكوا خاون دي بري ودا خاون دي بري يا بابتي شي خدايا خاون دي سوچ كنا تو تبع انا ناسو خبر بات كتو قسم خلي خبل لا تاروني تا بار بن كودو سمتا انا خي جما كن سودو بدا بار راجي دا ما ما انا راجي اتان تا سكودا تا من كار سكودا تا با تا پتا لك جي بيجدو ني و ما ما انا راجي انا راجي انا سم پیغام ما غري لك مي فري خال جي كن يو خدا تا من خبر دي و تا بار كا لا كي شا خدا تا با بار بات كن جا بات خلاص كي سر بر سپكشي ايغا غادي تولو وند پکاسا چولي ني خو خد ادل ناس بي اج درکلا چرم زاز مگ بيستا ودار فجر نتزي اي خوري تا خوش مونتر اپ غاره شو چن چا غير باندې داو کي جي مونږ لم وي پلا مالتو وي خدا د چا پيرو سر غريب واولي كان فريد ماتش شبا ما بختي يا لالا يا لالا جدما خامي باشر تكي نزلي نزما دي غدورة دورة نورة يا ديجي يا وشان قريش فايدا شار نفور تكو ام كاكا دخورك نفو ازت يخير فوجو او باتاوي ما تاوي ويرا پراتو تاپاتي توروتي نوی بیا دیر آمده را کهی ویم خواد یخش و خوری خواد یخش و کور در آبانده ویم کورتا تخالی شو کورتا تخالی شو خود برامیز دره کنه ویم تاخبل خالی کنو پا مام دی خالی که کنه سرورتی بیلو ما تا پتوا ما تا پتوا چه اللہ براز برگم یاش برگم ویم گلخان تا پوست پیدا نکوم ما تا پتوا موسیقی ایا ورګه زیو خبره کوم بدره تا بای سبې ماشي بدره ما خوري در کنه سمو خونو ما ما اوسم غوري ستا په لکه زمازي نشته وای زړیا زما خو در ډیره زیات مینه دا هم داخله تم پکور کې ګوتی مې په خو بدره پروز مو زنه د لسم بس راځي د خپل کور ته زو ماړې مورې کور کې پیسې کې په گاون کې کومنګا زو په یتیمانه انو مشور نه پاتې چې دا لا زمرا ته یو خبره کومه
تاته پته لګي تاته ردينه په پټه فلاټ اغشته دي الله سمرلي دا غي وته پته لګي در چې هغه تیر کی کنه نو بیا دې قبر ته کته کوي اے مور يم پرې مين نه نشته پرې چې بوي دې منګاي د نه نه پرې چې کور را باندې مار کی یره چې کور را باندې مار کی دا خبر اورې تاسو دې کی نه دا خوښه کی جا پرې تاسو یو ته فوس کومه ته فوس په کوم لګي پسو بیا ګورو زت اولا خمسه خمسه ور کی فاکینه يا يا تو يا تصدقني انا باشا كي لا باشا شفا وريك زدت تا فوز كوم دتا كوشرا زين جنه تعرف كي سوتشار كدو كتا ور كدو زوتي خبر امني مزما سكار كي ور ارام شكن الكاميرا تم تل چدا چاچی دا کور میں نوار شی او دا گل خان ماتا پاتی شتا مطلب دا نا موری نا دو تی خبر کوم لکا دی وقتی ما والا خمبیر رو لکا نا نی غریبی آغال تا گوٹ کے دا غال کول او دی کتل او دی آغا کتل دا غلی خواہ کرا پیریان ہونشتا پیریان ہونشتا جو سچی وار کردی جادو کی اثر کردی دی جادو کی اگر میں خزی نور ندا جادو کی اثر روکا کرا اے کی نا پکلال تاو گورا پاگه کسی نی داغا نا خدا لره کباب و تام کش جوڑ شوی ده داغم دا پیتو تارا تار زدیره دی تار تی جوڑ چوی نی بیلی تار بوتا نا نو ما ولی مرکه خپل تار دی مرکا خپل مور دی مرکا اگه باش مرکی اے لالا پیم تا چوز بدریو نی دکا نا سترگی نی بدا لکڑی باری سترگی بینا تما دې وای کنه چې اوس چا ورکو ما دا سړی پیدا کړ څه کور کیو دا کوزره ورڅې وی ګرځره خبر دا دې خبره دا سړی دا ورکو کم تورې سړی اوس چې تا ورکړیو زه خین نه دیو ته مو څه پته ولګي چپا چې اوس پته ولګي Thank you.